بسم الله الرحمن الرحیم. یو کس تاسو کړو چې یو مالک مکان مال کور په کرای باندې راکړي. کور خو لایق د 20,000 روپو دی، خو لیکن مالک مکان ما ته وویل چې 5 लाख روپے مالا اول راکا، دا به ما سره ستاره طرف نه غاڼي، زه به تعالی کور په 5,000 روپے باندې په کرای درکم. بس ته به مال 5,000 روپے د میاشتې کرای راکې، دا 5 लाख په ما سره ستاره طرف نه یو قرض پروت وي چې کله ته کور پرېږدې نو زه به تا ته دا 5 लाख روپے واپس کړم. نو آیا داسې صورت جایز دی او که نه؟ نو د شریعت قانون دی کل قرض جر نفعا فهو ربا. هر قرض چې ځان پسې نفع راکاږي نو دا سود وي او دا ربا وي، حرام وي. نو د مذکوره صورت کې هم د قرض په وجه باندې د دې غاڼې په وجه باندې د کور کرۍ کمه شوې ده، نو دا د کرایدار ته نفع ده، د قرض په وجه باندې دا نفع راکاږي، نو دا مذکوره صورت ناجایز دی او حرام دی. عموما زمونږ په دې علاقو کې دا صورت ډیر زیات مروج دی، خو کم خلک په دې صورت کې مبتلا دي، نو دا په حرامو کې مبتلا دي، د دې نه د ځان منع کړي. البته د دې د جواز صورت دا دی چې مثال په طور باندې دی کاغذ کړی دی چې په دې کور کې بعد 2 کاله ته اوسېږي، 2 کاله پس به بیا کاغذ نوی کوو، نو دا کرایدار داسې چلو کوي چې د دې 2 کالو کرای چې څومره جوړېږي دا والا په نن ورځ باندې ورکړي، ټوله والا په یو ځل ورکړي، نو دې ته اجرت معجله وایي. دا صورت جایز دی، خو لیکن دې نه دا اول صورت چې 5 लाख روپے به ما سره غاڼوي او د دې په وجه به زه تا ته کرای کوم، نو دا صورت ناجایز دی او دا سود دی. والسلام.